او بل داسې ترتیب جوړ کو زکات د زکات نصاب چې دی اوس په چا باندې زکات واجب دی او په چا باندې نه دی واجب د دې په کم سړی چې دا مسله لږ په غور باندې واوري د هر څوک نه سمجاوي دا ډیره مشکله مسله کله چا په سمج کې نسی را دا بیا زکات د ترتیب ټول خراب شي یو دی زکات په چا باندې واجب دی په چا فرض دی یو دا مسله ده یو چا ته ورکول یعنی کم سړی د دې مستحق دی چې هغه زکات واخلي دا دوه شیان دي اول هغه سړی چې په هغه باندې زکات واجب دی دا هغه لپاره څلور شیان دي یو سونه یو چاندي سپین زر چورته وای یو نقدي پیسې او یو مالی تجارت دی ته ویل کېږي چې یو سړی په دغه نیت باندې یو شی واخلي چې برته به خرڅوم لکه مثال یو دکاندار دی کریانه والا دکاندار دی هغه غوړي برا وړه دا شام په دې نیت باندې راوړي چې برته خرڅوم نو دغه مالی تجارت وای په دغه کې زکات شته یا شورم والا دی هغه گاډي په دغه نیت باندې اخی چې به برته خرڅوم دې ته مالی تجارت ویل کېږي نو دغه څلور شیان اوس بیا د سونې نصاب چې کم دی په خوا خو د کتابو د لیکل دي چې د سونه کده چا سره 7.5 تولې وي ونی می تولې سونه د چا سره وي په هغه باندې زکات واجب او د یو سړي سره کده 2.5 نیمه تولې چاندي وي سپین زر وي په دغه باندې زکات واجب دی او نقدي پیسې کده دومره وي چې د چاندي د سپینو زرو قیمت ته ورسي 2.5 نیمه تولې قیمت ته ورسیږي بیا په دې باندې زکات واجب دی او کده چا سره مالی تجارت دومره وي چې هغه د 2.5 نیمه تولې قیمت ته ورسیږي هغه باندې زکات واجب دی یو دا مسله ده اوس یو سړی وایي چې زما سره خوشپش تولې سونه ده یا یو توله سونه را سره ده نو په ما خو زکات نه کیږي په دغه غلط فهمي کې خلک ډیر مبتلا دي زموږ فتاوی ګرځي باندې ډکې دي په خو من دا مسله ډیره دغه رقم مشهوره و چې ونیمه تولې نه پر سوي نو زکات نشته دا اوس هم د خلکو په سمج کې دا مسله نه راځي کله کتابو غټو کتابو دا رقم لیکل دا مسله هغه وایي د سړي سره یو توله سونه ده صرف او برته بیا دلته د سر لږ سپین زر دي دا دوه سره ملاو که کچيري د 52 تولې چاندي قیمت ته ورسېدي په دغه سړي زکات واجب دی د 2.5 نیمه تولې قیمت نن سبا 80000 روپۍ دي 80000 روپۍ د 2.5 نیمه تولې زمش پاکستانی کالدارج دي 80000 روپۍ جوړیږي نو کله یو سړي سره سونوي او چاندي وي دا دواړه سره جمع کې د 80000 روپۍ ته د قیمت ورسېږي د زنانه او د سړي زکات ورکړي د یو سړي سره بیا یو توله سونه ده هلته یو بل پنجه ورسره صرف 10 روپۍ ورسره 10 روپۍ اوس یو توله سونه په څو باندې ده 1,10,000 روپۍ باندې نن سبا قیمت زموږ د کوټي صرافانو کم قیمت 1,30,000 روپۍ نن د سولې قیمت د زموږ د پښتنو توله یو خدای ګرام 10 ګرام توله چې دا 11 ګرام څخه زیاته ده دا 1,30,000 باندې دی او لسې بل ورواچو دا 1,30,000 10 روپۍ هلته د چاندي نصاب چې دی هغه 8,000 روپۍ دی نو زکات واجب دی کنه دی واجب دا سړی به زکات ورکړي او کبه د سړي سره یو توله سونه او مالی تجارت سره د مالی تجارت د سونه سره ملاو ک 8,000 روپۍ ته ورسره په دې سړي زکات واجب دا ونیمه تولې 2.5 نیمه تولې په هغه وخت کې دی چې تاسو سره خالص سونه وي صرف بل په دنیا یو شی نه لري 10 روپۍ هم په جیب کې نه لري بیا به ونیمه تولې ضروری دی په هغه کې به بیا زکات راغو نه کیږي چې ونیمه تولې نسی پره کچیر تاسو سره یو لسې بلی نو نن زموږ په زمانه کې ولا کدی زنانه نه ولا کدی سړی دغه سره یو لسې نه هر چا سره یو لسې خو د کښنی الګ سره میه نو لہذا د دې مسلې څخه د معلومیږي چې زکات کده چا سره یو توله سونام وي هغه من زکات واجب دی ورکې به کنه ورکې د غضب سره مخامخ اوس کم سړی چې هغه زکات اخستل شي د زکات مستحق دی په دغه کې خلک غلط دي یعنی خلک دا وایي کم سړی چې زکات په چا باندې نه دی واجب هغه ته زکات ورکوه دغه مسله نه ده دلته 15 شیان دي څلور شیان هغه دي چې ما ذکر کړ سونه چاندي مالی تجارت نقدي پیسې یو بل شی هم پدې کې دی د ضرورت څخه زائد سامان یعنی یو سړی سره سونه او چاندي او نقدي پیسې او مالی تجارت او د ضرورت څخه زائد شیان د ضرورت څخه زائد دا مطلب د درو جوړو څخه زیات ضرورت څخه زیات دی د سړي سره څلور جوړې دي اصدرمه جوړه به حسابي په کور کې هغه برتن هغه لوشي چې هغه په ټوله کال کې نه استعمالېږي دا تر ضرورت زیات په کور کې ټي وي دی وی سي ار دی ډیش دی دا شان د غیر ضروري شیان دي دا ګرد ضرورت څخه زائد دي دا بشماري دا ټول چې وشمارل سونا چاندي پیسې دا ګر سره جمع ک 8000 روپۍ ته ستاد د مال قیمت ورسېدي دا سړي ته زکات نه سي ورکولای دا غلط فهمي ده چې وایي چې 50 زکات نه کیږي بس هغه ته زکات ورکولای شي نه دا هغه سره یو بل شی هم دی ضرورت څخه زائد سامان د ضرورت څخه زائد سامان بم شماري بیا کچیر دا شی و چې په د باندې زکات بیا 8000 ته نه ورسېدي بیا به دا سړي ته زکات ورکول نه ورکي بل یو غلط فهمي ده چې بعضي خلک وایي کندو ته ورک
اوس کله کله داسې کونډې وي چې هغه د ډېر جایداد مالک وي یعنې کله کله د زنانو چې هغه د وزیراعلی کور وزیراعلی اچانک مړ شي یا ډېر غټ افسر وي غټ کاروباري سړی په کروړاو کاروباري سړی مړ شي دا کونډه پاتې شي ډېر غټ جایداد ورپاتې نو کونډه خو دغه ته هم ویل کېږي نو په دې ته به زکات ورکوې اوس دې پسې به ته معلومات کوې چې دا کونډه ده واقع د 80,000 روپۍ د دې په ملکیت کې شته که نه شته که نه بیا خو ورکړه که یې نو بیا نور غریبان وګوره د نور مستحق بل چاته بیا ورکړه نو په دغه وجه باندې په دې مسله کې موږ ډېر احتیاط وکړو او دا زکات چې دی دغه مسلو بار بار پوښتنې وکړو دا ډېرې مشکله مسلې دي او د هر چا څه پوښتنه باید چې نه وو دا د هر چا په سمجھ کې راځي نه دا باید د دارالافتا چې کوم زموږ په کوټه کې ماشاءالله مدرسې شته دارالافتا شته یا په مسلو چې کوم قابله پوه مفتي وي د هغه څه موږ باید چې معلومات وکړو چې په ما باندې زکات کېږي او که نه کېږي